فیاض صاحب ته د مبارکي وي او خوشحاله یو چې دومره ښکلې غونډه را جوړه کړې سلمان علي کاروان ورور مننه او په دغه بیا ډېر زیات خوشحاله چې شاعرانو ملګرو له دومره درناوی ورکړو خدای دې وکړي شاعرانو ملګرو سره ادیبانو ملګرو سره هم داسې مینه ولري ډېره ډېره مننه شعرونه به راشم چې د درد په څړیکو کې مې سوی نشته د درد په څړیکو کې مې سوی نشته خود مې د لارې لاروی نشته خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته مننه خلک سپوږمۍ ته اوسېدو لخیږي زمونږ په ځمکه باندې ځای نشته دغه زما د بېوسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه مې خکې نشته دغه زما د بېوسۍ ثبوت دی چې ستا په پوزه مې خکې نشته او دلته کې هر سړی په خپله غاپي دلته کې هر سړی په خپله غاپي دلته کې هر سړی په خپله غاپي زموږ په ټول کلي کې سپی نشته دلته کې هر سړی په خپله غاپي زموږ په ټول کلي کې سپی نشته او دلته کې هر سړی ډاډه را درومي زموږ حجره کې خپل پردی نشته او دلته کې هر سړی ډاډه را درومي زموږ حجره کې خپل پردی نشته او د غزل مخلص صاحب وایي چې یو د غزل نه مخکې شعرونه بالکل نه وایه خو دغه ما غزل وي اوس پسې غزل وایم چې نه بل غزل درته وایم چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلی د خپل وروره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلی د خپل وروره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا موده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم دغه ملګری وایي چې دغه بېلورو والا غزل ووایه نو دغه به درته ووایم چې ډېره ډېره مننه